سلامونه اونی کی هلی میو منه زما خور داوود جان او تاسو ګوره د اسلام آباد سټوډیو نه نیخ پنیغه پروگرام نو لا شورونه دا او د میر عالم کارونه تاسو ته معلوم دي عالم پس دي او میر عالم پس دي د دې پروگرام مقصد چې دي تاسو ته معلوم دي هغه دا دي چې پټو کوټو کو کی هغه مهمه خبره چې داغه اصلاح ضروری وي هغه په دې اجر کې دا خبره کیږي په دې اجر کې موږ سره ملمانم ناشتي زما مرګریم راځي دلته او غی تاسو سره خبره تری کی خو یوازې مونږ نه تاسو مونږ سره په دې پروگرام کې برخه اغشته شي او نمبر د ټلویزیون په دې سکرین ښکاریږي او هغه نمبر تاسو کتل شي ځکه چې پروډوسر سه مال کم نمبر راکړو زبو سغی په سی بیا ګرځم چې کم دی میر عالم به تاسو ته وي او د دین علاوه چې کم دی داسې سبجیکټ چې هغه سبجیکټ لیک بولډ وي پاغي کې زمونږه مشران راځي کم چې د خیبر نیوز سره تعلق ساتي اغي هم پدې کې ناس وي او هغه سیاسي مهمه موضوعات چې دي کم چې د علم د زړه आवाज دي او علم غواړي چې د هغه خبرو یقینا ادراک شي دغه مسلو د پر حکومت سمره کارونه کړی دي او عام ولس چې کم دی هغه پکم ځای دی وخت کې پکم ځای باندې دي نمبر بیا 7000 سره او نمبر دی 2451 دا نمبر دی 4102251 نمبر دی د ټلویزیون پسې یو مل سره خلکو سره خبرې کوم راته سره د خپل موبایل لګوره زما موبایل هغه پروت دی موبایل کې وګوره دونه میسجونه مې کړی دي خو راستي قسم په خو دې دونه میسجونه مې کړی دي پوره کارکا دا سپیکر کرونه دي کرونه بھائی کرونه دي دا څنګه ته ویل کدا مقدس کې یار کرونه غدي خو لګو ممتاز کې مخ ما مونږ لا سلی دلی کتلی نه دی یار کتون کو ته نمبر وایم چې مونږ بس کوون نو څه کټ دا مونږ ورس کو چې بس صحیح به کو خدای आवाज راغی ال ته سړی هغه ناروا आवाज او کوسړیا سیوا سوکا بس आवाज خبر وکړه څه خبر وکړه سی وکړه څه شی او سو بس او څنګه یار ګرا زما اے نن په داسې ډیر مزیدار و نه شی مې وکړ دا لکه خرچه مرچه پزان تا وکړو پښمنی پروگرام ته تیارې کوم دا خاصه تا سره دلته وو اصلي پروگرام یاره هغه جی شپ کې ډیر زبردست خبرې کوي مفتی صاحب هغه به تاسو راخ وخت هغه و یاره ډیر زبردست بس تاسو به نن ملاقات کوم ته کوم کو دی اوجه تر وړ خو ډیر زبردست انسان اوجه تخپل ځای کې کینه پروگرام دې شو ته څه کې ال ته کې سو نو ال ته څه کوم یار څه ګورم تاسو سره دلته خزانه پټي دي چې دلته دا ګورم څه عجیب خبرې کوي یار نو سوار ګورم دلته من سوارې راول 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 کور به دان سره خدوري جیب کې بدی خو مازګم شاک کې دی دې جیب کې کیږي سم خبرې دي را پی یار سم خبره چا ته خبرې کوي سړیا یار ته ما سره جګړه نو یار دا نو سوار ګورم دا شي خرابېږي کنه در تاویم چې دا خرابې یار د ما راول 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 زما معافي غواړم معافي غواړم چې په خبرې کوی روزه ما چې ته وګورې نه پاتې دی ټیم ته وګورې ستې خبرو ته وګورې یار ها کدن کو څنګه چې ما تاسو ته وی چې په دې پروګرام شي دا درې نو وګورې نو شش نو دون کلا کو لګو دی نه ورځي مون ته هم پته لګي یار 14 22 نمبر دی کال بچ کم دی تاسو هم کوي خ په خلار بس تاسو کالونو مونږ ملمانم راولو خا ته دا پرې د نسوار بدل نه نو نسوار به نکو را الک پروري دلته کې نه څه کم زینه به راوړي خوشاله شه ما شومان بورډ ایگزام ختم شو الته کینه مونږ په څه کوو ولې تاسو خوشاله دم طالب چې دلم ته یار صبر خو کدا نسوار د مونږ د چونډې مدن نه لاړ کې دغه دی دا به اوس وګوره ما زه دغه په داسې په دغه کې کسم په ورې زیات خوان دي کې چونډې یار زه نه کوم تل تکین زه پروگرام کوم ها ک وای چې وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې ډیر ضربه په دې لاکډاون کې چې د خلکو کمی ګیلې مانی وي او پاغه خبره ترې خلکو کولی چې لاکډاون او سمارټ لاکډاون او بیا دا غینه پس ډیر خلکو ګیلې کولی چې را د ټیمونو کې مسلې دی او جم د پکې یارو را پروگرام روان دی کینال ته اخر سم شرمول دی را واغشتل تکینا نو سوار بدن نه خورم څه سو کوم تو کوم بنه عجیب خبرې کوي یار چې نشه چولی د روزه ماتې نه پس نه سواره سم لګی کینه دی غواړم خو کینه اے کرونه ختمي دا دې خپلې پروشتي چې نه سوار کرونه ختمي مونږ به ختمي د ډاکټر نو مونږ کې خبره مونږ را تاسو پکاو نو هغه وی چې د سمارټ لاکډاون کټ د سینې ښه دې کې کار شتا څه کې د کټ وی کټ لنګ ادا دا کټ لنګ ادا دا لنګ ادا دا خدا راکا څه کې مونږ وړاندې کو نه یاره دا سچ تا خزن دی ونی کړم نه نه امریکا نه پتو کړی دی د پارشي کې میرالم چې دی هغه
میر عالم چې تکي نظر تکي نظر به خاصي کوم میر عالم چې دی هغه د دې معاشره یو نمائندگی کوي او دا یو خپل سوچ ته دا یو خپل پروش ته او هغه مسلو ته ګوري او د چارواکو نه د دې مسلو په اړه کې تاسو کوي په دې پروګرام کې الګ الګ زور زب ملمانه را غوړم خبر یار شته نه ختمي د لنګ لګ در ټول غوړ یار د تروس په لروان پروګرام کې دا فکر شو چې ست کټ کې نه خرابېږي د لبه مونږ سړی راولو دا ګران کار دی دا لنګ راخل کړی سوک سوک راځي زګورا مبارک صاحب زمونږ د خیبر نیوز څنګه مشر دی عائشہ واشی کتون کو مونږ سر به زمونږ ملمانه موجود وي خو نه یوازې مبارک صاحب تا چې څنګه خبرو کړ چې هغه پښمنی پروګرام کې هغه مفتی صاحب راځي اجی صاحب انور سلطان صاحب ماشاء الله انور سلطان صاحب د علم یو ټیټ خبرې کې خبر اوره یو خبر وکړه ولې زه خو نه شم کولای بولي وما ته پټول نو کو کنه پروڈیوسر لے ونے چلتا ولیا قسم با خودی سی خبر ہے اوکڑا ولی پکار دے نہ نہ خو علم دے او گور دے علم دے ولی پکار دے دین دے شدا خو یارا پر سوشل میڈیا مبارک سے چرا چی داغن بتا پوس کو زکہ پر سوشل میڈیا پاگی بن ڈیر لوی غوبل روان دے ہاں او سخل کو دا سے کار کڑی چی داغی ویڈیو نیم پورشن ایڈٹ کڑی دی مبارک یار هغه نیوز مشر نو دا نو هغه شړې دي چې هغه خبر وکړه بغیر څه تصدیق او تردید یو کړه نو موږ یو کړو سبا بد هغه یو چې موږ کو زبانه چوي هغه گورنر سره یار موږ څه خبره کوله تا په کې گورنر ما ته یې ماسک واچو ته هغه تا وی مو ټو مو ټو ولا خبر ما ماسک کړل یا هغه شړې دي زموږ په شان شډل پډل شړې دي هغه کار خبرې لدرځو شو کیا دی ته زموږ یار نه کم ستا یار پرمان شه و پرمان سب سو گئے گورنر خیو کی پی کی خمای کو دابار پرمانی ہے دے زمون دی کیٹی کی کو دے تو ور داو د مون سره خراب کی فرمان مے کو غیا دے زمون پکے او سڑے خسرے دے خدا در تو ایم قسم بغو دے علم والا سڑے دے او د میر عالم گلی ب بخبل زروانی اوس وقت دادی چ مون کلی درا نہ گئے سو کو پرمانی رکب پرمان سے ادب سره خبرې کو ادب سره کوم گورنر دے مشر دے پرمانی سے تو وی لری مڑا کوچا اخ ما ولی اوڑ ور کڑے دی چھڑیا تک اسی کی ثواب ہے کہ وغال تو اسی کی نکل دے کی اسی کی مونږ بدا شکار کو چھ دین مخ کی جدیدا پروگرام بالکل لاسی چکم دے پچھڑو چاکوانو باندھی ہوئی نو مونږ بہ کوشش کو چھ رمونگا دا خیبر نیوز ی نظام گا دا خبرونو دا سانگے مشر چھ دے مبارک مبارک علی صاحب ستا به سره خپل تعلق خو کر لک سب د اخلاق او مظاهر ستا یار دی مونږ به مبارک صاحب ته درخواست کو چې هغه راشي او د کټ هغه سر ته کینی چیرې کتون کو سره او کناغي کې لک جرسومی ډیری شي بکی دی مبارک صاحب ته خواست کو چې مبارک صاحب وجری تراشي مبارک صاحب مونږ تاسو ته جی هر کلی وایو راځه بالغت دی راځه سلم شي لاس باندې مې د وکینه د کینه مننه مننه کینه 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 روجی بننی سو قیس سے ماغنا تپوس کو اخلاقیات تو کہتا وہ تینی سیدھا سا خبر دا پٹی وی خلق دا سی خبر ہے کئی تا خو مونږ پر خلکو خاندل چې سخ کله نسوارو پسې ګرځي کله به پرمانی داسې او کله به غسي مبارک سي دین مکه چې زه نور خبرې شروع کوم هر کله ده ته مهرباني ده تک پروگرام عالم میر عالم ما ته پته تاسو مصروف یې په نیوز روم کې ډیر کارونه دي او دا سمرا نه نه به اپډیټ شي نه زه عالم ته وګدم راکې چنده والله اره کدي کی ډی برانډینګ دې مړه بیا په کې نور نمونه ښکاري دې نه کورونه ختمي یو خدا خبر ده چې ته په سکرین باندې لګیای په نېشنل لیول او دا کرونا په حواله سره به انسنسټیو خبره ده په شان دی کومه پی ایچ ڈی نه نه مرته ده زړه دا وایم چې دیس از پویزن خلک به مس گایډ کین ګور عالم دی ته ماته وې کنه نو زه خود خبره ما میر عالم شه میر عالم شه مطلب نه اصل خبر ده ستاسو هغه شړې لکه ستاسو هغه دا ورته کم اس کم کم وجره کې دا شي نه 2 کروڑ خلک کم اس کم اوري دا خبره 2 کروڑ کسان ستاسو پروگرام ګوري هغه چې لګته دا وې نه چولې اخو خبر مبارک صاحب شپیر وزے سنگ روانی دی نور ملمانم امرادی چونکہ بس یو تپوس پا دنو کم دا کرونا پا حالات کی دا خیبر نیوز ٹیم دیر خکار کئی
ماشاءالله یو کمنٹ ساتو کې بیا بنور مل منو ته زوږی د سدا چې نور لاک ډاون دی ادارې بندي دي محکمې چې کومه دغه کارمندان دي هغه په کورونو کې قرنټین دي او په دې حالاتو کې تاسو دلته موجود دي دا د کیمرې نشاته چې دا دوه سټاپ ولاړ دی البته په ام سی آر چورته مونږ وایو ماستر کنټرول روم هغه کې خلک ناشته دي ترانسمیشن کې ترانسمیشن کې خلک ناشته او زمونږ خپل مشر چې کومه دی هغه موجود دی په دې دفتر کې نو مونږ هم راغلی او دا ډیوټي ده زمونږ د خلکو خبرول او خلک زمونږ د خبرونو چې کله چلیږي دا غي دوران مونږ یو ټیلپ چلو صحیح هغه دا چې د کرونا نه ير نه احتیاط پکار دي سنسنی خيزي نشته لکه دا د سده کنه د مثال یو فلو دی جی میرالم صاحب چې ير مر مکه ير مکه وتا پرون ير بکه نو زنه پدینه بیگم چې پرون څه بل څه بنه کې احتیاط خلک مړکیږي تاسو ير خلک تاسو په خبر مبارک صاحب تاسو په لیکه باب مبارک صاحب مبارک نه مبارک صاحب نه نه درځه زما سره مینه د میرالم صاحب میرالم صاحب تاسو پته شته مخبرونه یو رپورت راغله دی مخبرونه مخبري ادیره او او دا غینه چې کوم زمونږ نمائندگانو رپورت را لګلې وې چې تیر درې میاشت او یس په دې درې میاشت دوران لکه د مړو چې کوم را تک دی کنه هغه لکه 90% کم شوه دا غي ریزن دی هغه دا دی چې گاډي ولاړ دی اکسیډنټونه نکېږي خلق احتیاط کوي په خوراک کې د کور خوراک کې د هوټل خوراکونه بند کړی دي شوګر بلډ پريشر هغه څه نه خبر د کورونا نه ټول 1500 کسان په دې درې میاشت کې په پاکستان کې په حق رسیدلی دی الله دې وبخي شهادت یې شوه دی ځکه چې زمونږ ریاست دا خبره کړې ده چې د کورونا پوجا د چا مرګوشي هغه د شهید درجه ده زمونږ مفتیان کرام په دغه کابینټ کې ناس خلک دي اغه چې چونکه دا ډیسیژن کړی دی دا فتوی ور کړی دی مونږ وای چې ټول شهیدان دي صحیح اسم چې په وبا کې مفتی سے برایست د پروګرام زما په خیال هغه سره هم په خبرو کې چې په وبا کې د چا مرګوشي د چا لکه مطلب څوک د دې دنیا نسترګې پټيږي هغه شهیدان دي نو چې څو کینسر نه مرشي د هپاتایټس نه مرشي د بل نه وبا دی شي دی هغه تر وبا کینسر څه شي کینسر یو بیماری ده ستا سیلونه ډټکیږي د هغه شاته ډیر ګور لوی مسلې دي بیا څلور تو وای سل شي دا بیټری سل یاد نه کی دا څه کار دی مبارک صاحب زمانه نه کوم تاسو مبارک صاحب یو تاسو کوم من مان نه نه غواړم نو را دي شي هغه دا پښمنی کوم تاسو ری دي دا خبر نشته صحیح ده موږ یو خبر ته مبارک صاحب جی میرا لفظ دا چې کوم دا غي شي ختم کړ دې کنه غ بندول والا کوم شي لاک ډاون خلاص ډاون ها ها شي اوس ختميږي او په سبا زمون پښتانه خدای شي د اختر مخه ده بای یار دسه بازارونو ته بدو د ځان له بدا خریدارې اور غاغي ما ته دوه سوال دی نو ما له سوال پوښتنه لاکډاون وو چرتا ته څه چې لاکډاون په دې حکومت ته غوک چای خو دی دا مطلب دی چې حکومت سیریس نو حکومت که سیریس او خلک سیریس نه لی دا خبره ډیره مهمه رجی مونږ به ګران خو ګوګو چونکه ما نه دا جواب خو دا مونږ و نه رسو نو جواب راکای کنه دا ډیرو ګد مبارک سره حکومت پیل دې کوم کې سړی ته نشي دوانه فیل دی نه دوانه خبرې سي دوانه فیل دی اوکے جی قدرمن کتن کو مونتا یو دمکو او د دمیره پس بیا لکه چی خو ویناو کنا جی دا اجری کی خبر روانی د میر عالم خبر چدی یقینا هر یو لفظ چدی یا هر یو حرف چدی اغه ځان ته یو سوا جی بخنه غواړم یو خبر کوم وخت ته لاګیا و کنه تا خبر اتر کولی مبارک سے خودی دی خود یونیورسٹو کی او دی کالجونو کی سبق ویلی دی زه خو سه ان پڑھ جاهل سړیم کنه لکه شډل بدل پختون ما خو سن راځي زه زمانه خو زه وخت ته پوس کوم جی مبارک سی با تا په دې وګ باندې ډیر لوی زم واری دا رښتیا دا راته وایي چې دا موټ موټ کنو ریسیشن ستا وایي یار دا دوم دغه دی دا ګورنر نه نو زه سه ته پوس کوم کنه دی خو خبر زما په خیال اگر فرګي کوم چې زمونږ ګورنر خیبر پختونخوا شاه فرمان صاحب چې کوم خبره کړې و یو هغه خبره کړې و یو یو ځکه هغه یو د فارسی ترجمه کړې و پدې با او هغه وزیر اعظم تاسو لکه ما د خپل نصایح او ورور خو هغه نه مخ هم چې مو پتی سبب جاي کی دا غول خلکی ګوري جی ته مو نه پوي میر عالم صاحب خبر اوره د دې په مان په ډکشنری کې لکه نن سبا خلک ګوګل استعمالي دا تعلیم یافته سره ولاړ دي تا نه دا تمنشته خو په ګوګل کې ته وګوره ته تعلیم یافته نه شي وي ګوګل کې خبره ته سر موبایل به د سری وسم په ګوګل کې داغي ترجمه ماته نه ملاوي ټیک خبره کې دیر از نو سچ ثینګ لایک ماوت ټو ماوت کمیونیکیشن صحیح ده ماوت ټو ماوت څه ته اردو کې څه وي یاره ته نه کیږي داغي ترجمه کیږي نه په بل ځای صحیح ده
کتون گو مونږ سره بل ملګری زمونږ موجود دی تاسو د خیبر ټلویزیون په سکرین باندې ګوري اوجری ته برازي مونږ سره مفتی صاحب تاسو د خیبر ټلویزیون په مختلفو پروګرامونو کې ګوري تا چې خوایښ وو انور سلطان صاحب مونږ سره موجود دی انور سلطان صاحب ته مونږ چې هغه د دیوال په غاړه غاړه او دل تراشی د مبارک صاحب سره خوا کې لکټ سر تکینی مونږ هغه ته احترامن چې کوم دی ویلکم وایو تاسو جی په خیر علی مفتی صاحب او راځي اوجری ته السلام علیکم جی اجی سے پخیر علی پخیر علی پخیر علی یعنی لاس نشی ملاو نو مجار لی ونے ونے تاس تے سنگ دا گورنمنٹ سوفی دے کہ لو لاس ملاو پخیر علی سٹرم میں ملاو اللہ ماشاء اللہ کرے سنگ جی الحمدللہ ابھی تم خدی پور کی خوجی ٹول واڑا جا کے خدی جی مہربانی مہربانی جی ڈیر اس یا تے منڑا رالی ڈیر ارمان میں جی پسڑ کے میں ڈیر جات اور تا تو خبر کو خدا را اس جی ڈیر پھاندی دیکھو ملاقات ہوئی نہ نہ ڈیر منن جی نور سنگ جی خیر دے چے بتا سلو بو او اور یہ ہر کو جو ہم تکنا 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 مو ڈیر خبر پاتی اس تا چھ کمی گلی دی اب نہ مفتی صاحب نہ ڈیر تو ڈیر تو پوچھو مبارک صاحب اللہ جی مبارک صاحب چون کتا سو خبر شروع کڑے مو پکی مفتی صاحب تویل کم مو چون کہ قریب قاضی تا تا بازار تا پوجا کی ہر کلی ہوئی مہربانی دا سوی چې دغه ماننه ملابېږي په ډیکشنری کې نو هغه چې کوم ترجمه په فارسی کې هغه د وزیر اعظم سیب تکړه و چې هغه افغاني ولاړو او دوی ته چې دی دا وایي چې او ګورې چې موږ وزیر اعظم سیب هغه خبر و منل ځاړو کوم ولاړو نو بل طرف ته به لاړو چې هغه کوم هغه ترانسپورټ یې وکړي دا کیسه مبارک دې سره کوي مبارک دې ماته وکشي دوانه عالم امیر عالم تاسو دوانه چې کوم دې کړ تاسو په دوانه په شرارت پوېګم څه شرارت اسه زما د خپلې نه چې کوم دې دغه خبره موري د څه کار دې زمونږ د بدقسمتینا چې لکه کم کس د هیڅ کار نه نه اغه لکه موږ سیاست ته ورشو او بیا به لکه گورنر اوس د زمونږ د کی پی گورنر خو پرې ده ز کی پی خواسم یو بدبخت صوبه ده هر لحاظ سره بدبختی ده لکه مطلب کې جنگونه دي د خلکو عوام ولس چې کوم دي دغه خشاک جوړ شوی دی که چیرته تجربه کیږي نو هم د کی پی نه شروع کیږي لکه حکومت نه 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 بیا دې له جوړ روانه د وکړه ما خپل الله بیا دې شکر دې دا ته پوس دی ټوک ګوره خبر شکر دې دا ته پوس دی ته په بی آر ټی 25 شي کیږي 25 چیرته درګه لکه بیا دې کی پی شروع چې کوم دي بیا دې 12 سیب یو ورځ می دې شوکته د شوکت سیب نه می ته پوس کو هغه ټیم کې دې انفارمیشن ولا دغه وزیر مشیرو نو ما ورته ویجی دا بی آر ٹی سی دی خپشو د خپکی کی گرا اپ دی خبر باندې خپشو زب تا پوس نہ کوم نو سوق به تا پوس زب ہم سڑے بھائی اجی سے وا زل کام سڑے زب تا پوس نہ کوم د بی آر ٹی نه بیڑای چھپا جی تباو برباد جی باران نوشی جی ال تماشومان پک تباشی ما شی دل ڈنگیر اروان دی جی خزانه سدا ټول دغه خبرې دې سره د دې وسره کوم مطلب په خبرو کې خبرې روزي استاد د پروګرام د وجيره د ناس تر ټایم هم لګي نو په خبرو کې خبر روزي خو ډېر کوتا هې ډېر زیات دي خیبر پختونخوا د حکومت مبارک شه یې ارمان ما د بخنه راکا په دې بی آر ټی باندې ز افسوس په دې خبره کو اجي شه وو ز تاسو ته ویم دي خیر دې مال ما پیرا کې بی آر ټی باندې نه پکې استاغه احتساب ولا کمیشن را پاسې دو نه پکې نه ولا را پاسې دو نه پکې بل څه دا زموږ د عدالتونو په کې اول دی رور اول دی خبره کول چې لږ د شپږ ارب روپو منسوبه و شپږ میاشتې وختو دویم کال کې روانه ده د سل ارب روپو نه سیوا شوی دا اوس پکې 13 پیره پکې بیا 13 هفته پکې بیا تور پور شوی دی او بیا هم تاریخ نه راکې چې سره روانو شي بیا ختمه خبر اوره نشته دغه وخت دغه د ټیم ایکسپیرینس نو دا یو تجرباتي عملو خه کارونه هم کړی تاسو ټول عمر ګوره نه کوي یو 200 کارونه کړی نو یو پکې وای دا اوس په دا کمپیریزن کې چې په پنجاب کې 35 سال پورې ستاله نه کانو په پنجاب کې 35 پنجاب سره زمانو کار سال ستاله په پنجاب کې د مسلم لیگ نه حکومت پای د مرغوز د زیدې انبار د دې ژوند خبرو کوي چې د بی آر ټی د خبرو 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 پیسه پکې چې د خبرو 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 پکې ورګه مفتی صاحب تاسو په جمعیت العلماء اسلام د بی آر ټی کې غونې دي خبرو کوم نو زه دا وایم چې په دې صوبه کې خوده پاتې شوی دی د پارٹی پاتې شوی دی لس کال حکومت یې کړی دی 15 کال حکومت یې کړی دی په کې پی کې کې ګوره دوی پارٹی بر سر اقتدار و اداسه چې کوم دی ګوره ته خبره بل طرف ته ډایورټ کې ما چې دی چې زه اجی صاحب ته ګورم زه به غلې شم ځکه چې اجی صاحب سره ډیر علم دی زه ور سره خاص شم ما چې د عوامي نشل پارټي او بیا د ایم ایم ای په حکومت کې کم از کم تعلیم ته لکړې توجه او علاج ته توجه وړېره امانو پکې ډیر زیات وږي ډېر کارونه شي ویګونو سي د اپریشن په کوم دور کې باقي د تاسو د مفتي صاحب ته تاسو ته جواب درکې تاسو د اوجان صاحب ډېر په احترام سره میر عالم صاحب تاسو مبارک صاحب تاسو ټولو مشکور بسم الله الرحمن الرحیم تاسو کوم موضوع دې بحث دا نو دا ډېر دلچسپ ده
اصل کې مونږه عادت په اعتبار سره د خلق یو من حيث القوم چې مونږه په بلند بانګ داو باندې خطا شو خطا شو اوس د ټولنا سره فهرست خبر زه تنقیدی نگاه سره د خبرې نه کوم اصلاحي اعتبار سره خپل له صوبې او بیا د پوره ملک باشندگان دا ټول زموږ ورونه دي سرلور وړه صوبې یا د هغې نه علاوه ګلګت بلتستان کشمیر دا مونږ یو خلک یو زمونږ عادت او مزاج دا دی چې مونږ کویک ریسپانس غواړو او زمونږ لیډر چې دي زمونږ لیډر چې دي هغه په دې خبره پوهېږي چې د عوامو نفسیات څه دي نو د الیکشن د کېدو په وخت کې بلند بانک دعوې سبا هغه ځای ته رسي نه رسي خو مونږ یې وکړو مثلا یو کروڑ نوکریانې دي پچاس لاکھ کورونه دي بی آر ٹی دا پنجاب او د اسلام آباد دا جوائنٹ چکمہ منصوبہ وا دا هغه وخت کې تنقید نظر ګرځېدلې وه چې دې باندې ډېر غټ لاګت راغو 38 ارب روپیز لکه په دې باندې دومره غټ لاګت راغو او دا زمونږ اوس هغه بی آر ٹی چې د دې اسلام آباد او د پنډۍ د دغه منصوبې نه وړه منصوبه ده د کیلومیټرز په حساب سره او د ایکسپینسز په اعتبار سره هغه منصوبه لکه څنګه چې مبارک صاحب ارشادو فرمایل چې د هغې لاګت د 100 ارب روپو نه اوچت شو شپږشت ارب روپو ابتدایي منصوبه وه شپږ میاشتې وخت نو د دې موخ د دې تپوس څوک وکړي اردو کی خبر ہے کہ اردو کی جی میرالم سے بھی خبر ہے کہ پنجابیان اوی وی چ کتی چورن رلی ہوئی جی بس نو دنے پاوالے سر دس ہوئے تو کی ٹرانسلیٹ بھی کولی لگا اس تا سودا خبر او کڑ جی چ ددی تپوس نشتا دے دا شوالے دم دا سڑی تما درولے چ او چ س خبر چ مادی بختو کی ٹرانسلیٹ کا یوا دس زبردست خبر او کڑ جی سے وہ وکیلا بے خبر ادا کی جی خبر ده ترانسلیشن نمبر خلاړه زب بیا خبر حکم کنه چې د دې تعلق هم یو سیاسي جمعه سره دی اصلاحي له سرګوري خو خبرې ټولې سیاسي وکړي ما یو تاسو اجي سي اوکه یار تو که زب بار لاړ شم ته خبرو کوم بس سیفي سره کې نمبر ده ته سره شبیر سره کې نه کو یا جی سی با اوکه او ګنه خبر کیو نه خبر کیو تاسو خو زموږ معاشري سه ولې ونه کو ما جی دا خبره کوله لکه کنه چې دی خو د سیاسي او د سيزونو خوروان دی او سیستم دی نظام دی جی دا یو سور ز مخ کی جی یو بیان راغلی او زمون دوست نه شوکت سے با هغه چې منیب سے بدل کې هغه چې هغه ډیر ها جی بالکل تاسو پکې سو دی هغه بیا مفتی سے منیب الرحمن سے دا خبر وړا چې تاسو دا چې کم په بلزی سي د بي ار ټي تراوري چې دا په دوه ورځو کې ختم شي جوړي کیږي دا تاسو په کم نو زخه په عمل کوم پس باندې چې د پپلزی سي د بي ار ټي مشر اوس کوچا پیندوس غو لوډ در کته بدون ټوپونو وته بار سامل کې زره پی جنم نه 200 روپے رانه لې اعلانو نه دی 200 روپے نشته ټایګر هم نشته سم نشته خدا جی منیب الرحمن سے بولا خبر او کې جی جدا خود سی او صورتحال لې چې د وخت نمک په دې حصار کې رائے ساریو د مرکز رویت هلال کمیټه یو افس لې او پاګې کې زمونږ شهاب الدین پوپلزی سے چې دا غو تاریخ هم دغه سره وابسته دی یو پکې سینس والا بل راغی دا غو او دا غو پکې خپل اناونسمنت دی بعد برکت ته پاره پکې زمونږ غا فواد چوہدری دغه سوکته هغه را لل چې دا غو ساينس اینڈ ټیکنالوژي سره سقدر تعلق هم نشته دی هغه دا غو مشر وګرځو او هغه چې کوم انکشافات او اعلانات او خبرې اترې وکړلې ساينس پرانا کې چې بدل سو کالو نقشه جوړ کړم الکه حدیث وي چې کله ته سپوږمۍ ویني روزونی سا چې کله ته سپوږمۍ ویني نو روزا ماتکا مطلب اخترو کا او روزونی سا ٹھیک شو جی د سپوږمۍ سره تعلق ته نو د 10 کالو کیلندر دا د خپل په ځان او دا د په جهالت باندې او دلالت ته او زموږ د قوم د بدقسمتی نه ده جی جی اجي سیوا وس اجي سیب دره ته وجه د میر عالم خبرو ته څنګه ګوري پرېګه دی بس اوس لګیو سې دی دا زموږ د معاشري او حقیقت ته حقیقت دی دا یو غبای سمې جی چې سپاتیم دی کله په ډینایل فیس کې مبارک سیب ما سره د عمل کړی مت ته مبارک سیب مبارک سیب لاس راو چو خو نه مبارک سیب زه به د حکومت نه تاسو نو کوم زه به چانه تاسو حکومت د عالم د لاس دنیا د نواز شریف حکومت دی نو بیا ته تاسو څه کوي چې کوم یار قسم په خدای کوم اغه نه نه کو ګور غبای سیب د وطن مسلم دی ګور اجي سیب ګور 200 روپۍ دی 200 روپۍ دی نشته نمبر گوانڈی دے شبیر خان علم لگیا دے علم لگیا دے شبیر نہ مڑی گی اللہ خوش پک زلے پیسے دا تو رون دا میرا شوی علم لگیا دے دا کرونا دا وائرس دا پارے خوردبین را غستی دی خوردبین پیجے نہیں کنا ویلے نہ پیجے وائی کی گوری اگر غستی دا غی علاج لٹی
او میر عالم لګیا دې 2000 روپے ملاو نشي نو افسوس عالم لګیا دې عالم لګیا دې د لاکډاون په وخت کې په نیوزیلند کې په مبارک شه خبرو کوم پروگرام باندې مبارک شه لاکډاون کې نواز شریف وو چې موږ په دې کې نرمي کوو د پښمنۍ نه وای عمران خان وو عمران خان وو عمران خان وو چې دا به 50 بجو پورې د کنټینیو وي او د پښمنۍ نه پسو دا خوري نه خبره د تاسو ډيري ګيلي وي تاسو نیوز والا بناس په سارو ما غام بم چې کوم دغه په خبرې کولی او دا ان خطه به چیرې د خلک د لوګي ملو شو کورونه زما یو یو خو ایسوب ایس خبره پکې وا تا ایسوب ایس تبوس کول نه پولیس نو بس سوب دي صابونو نه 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 هغه دانه دي ابدي بده سپدي باندې پولیس نو دا خوري راخه خبره شو مبارک شه ګوره د سدا زما په خیال باندې زما ناقص رائے ده الته زما نه ډیر خلک زمونه ډیر خلک بناستي او ډیر خې تجزیه او تفسیری بم راضی غوي تا او حقيبه لکړر ټینګ ټینګونی سوچ پم کوي خو په دومره قدر خبره هغي نه پويږي چې دا مرزه دا د یو وجود نه بل وجود ته دا خوريږي کتا لاک ډاون کولاو کو نو ټیک دستا کاروبار بخښي خدا دومره ک فرض کا پلکونو کې خدای مکا مرګونه وشول څنګه چې امریکا کې وشول دا غي بیا سوک زی مواري د دې ډېر یو آسان سجیشن زما یو سلا ده ناقص رائے دادا چې په بازار کې په بازار کې نه دی وری میرالم د ټولو دنیا د میرالم ټول میرالم باندې میرالم د دنیا ورکړه ټول میرالم باندې ګوره زمونږ چې کم دی په بد قسمتۍ نه په بازارونو کې 90% لکه 90% خلک چې کم دی هغه ته وینډو شاپر وتوي په پښتو کې به دې ترانسلیټ کو چې اس دې چکر له بازار ته ای شټر بند کړی دې دن نه خلې هغه زه رسم پسته یار شټر دې بند کړی نو دلته څه کوي ته خو خبره کړل تاغي کپڑے خرسي سم مطلب یار کپڑے کړی علی کده یار ګوره زما خبر نظام به چلی کې نه دا ویمه دا ویمه سوکیداری ګوره د څه کار دی د څه اسوپی د لیډرشپ وی کنه ګوره مبارک در خبر ولې یار دا خبر امپورټنت ده څه چل شي دی د څه کار دی چې زمون په کلی کې خوا کې یو بازار بازار خاریه شو کنه په خاریو کې یو شټر او چتې یو لس پنځلس گاګ دن کی واغم زنانی کنه چې زیات ترګه اگر ځان د بیا غریداریو کی شټر لاندې کیږي نو د کرونا خو داسې خو جی دا کرونا خو ته دا وی چې هغه کی مو مانګي قیمت لغي اخلي دسي ډبل پیسو باندې جی هغه اخلي دا خلک دا دی مونږ برازو چونکه دا منافق خوري شو مونږ بر او بیا مفتی صاحب نه تاسو کی سیبا اجي سیبا خدای راستي دی یو شل روپو دا هغه هغه بوجه نه دی جی اپا دا سی ماسک ماسکی دوه ماسکونه د حکومت د نور سو وړي 200 روپو جی ورکي اجي سیبا بیا بر 50 لار شي بانګونه ورکي لاس بجی شو زدل نو پدیر شپه ماسک نه پدیر شپه ماسک دکاندار دې دا 20 روپو والا ماسک په 200 ورکي ته بای سي چې وای چې دا کورونا دې بانک ورکي تا په ایجنډا لګي ته په ډیزاین بای ډیزاین دا کار کوي په 200 ماسک 200 روپو ماسک کور خرکی نه په پله قسم په قران اجي شه دا ماسک می په خپل په 200 روپو غسه دي شروع کی ځا شروع کی بیا هم درته دک دکاندار چې مانه واغسته او به شپې لاړ وای چې دا یا لمو ته ولې نه معاف کړي دا ماسک په شلو والا دې په دې شو خرج کا ماپي اسه مفتي صاحب بارې څه بنستی خبره کې دا منافخوري شیدا کنه الکه چې رانه غه الکه چې دغه اسماعیل چې چاته وې منافخوري شیدا کنه د دې سړي د خپل لکه قامت کې مخ کېږي قجوري د 100 روپو خرڅه په 300 روپو باندې اجي شي منافخوري کوي ذخیره اندوزي کوي او بیا بر لاړ شي شپې بیا الله اکبر نو الله تعالی خو جي الله تعالی نیت ګوري انما يمال بالنيات دا خبره ده کنه دي په نیت کې په تور دي نو تر تاسو دا دوا به څنګه قبلي کیږي دي کې دي کې تاسو سره ما خو دي کې بیا مرالي حکومتونه سم دي حکومتونه زمواري زمو دغه نشته ډاکټر نیاز دي هغه په دا هغه یو ګری واک ولا بوتل دي نه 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 اغه اغه سره خراب دي ولا مبارک لاسه راکه اسره که مبارک هیته خراب ما جی دی ور دی اوس ما ورته وی سنور موتر اولیګه ولا مبارک سیبا دي کی حکومت زموار نه دي حکومت ګور خلکو زما زمير څه شو ابسولوټلی جی سر تاسو به سوای زجیلا مبارک سیب چکو مې ګلی وکړه داري غاړې نه ته سره ځان رہی سر کو نو واقعي خبره ده زبانه لیونه کې زبانه لیونه کې پریشان کون صورت حال لے غریب تبا دی جی یاره په دې وخت ټول خراب ټول تبا دی جی په دې وخت ټول خراب دی ز جدا وېما چې حکومت څخه حکمت عملی نشتا حکمت عملی نه مراد دا جی چې ته خلق په کور کوي لاک ډاون نو د لاک ډاون په نتیجه کې چې کوم خلکو ضرورت یې هغه پوره کول ستاره ریسپانسیبلټی ده کنه تاسو سره تاسو ذمہ داری ده پاکستان جیو غریب لاک ډاون وکا دا غي طریقه ده کنه جی استاد چې کوم SOPs منه خبره وکړه دا په هغه حواله سره زه تاسو ته دا وایم چې دا اوس ترکی دی دوی خپل سجیشن ورکوه هغه تاسو ورکوي نه نه بالکل صحیح ډیر قیمتي دغه دی ترکیه کې
استنبول نه اړمبه ورځ زما مرګری راغله لغه سره زما په فون باندې خبرې وشولې هغه دا وی چې به زمونږ په ملک کې لکه د ترکی کې لاک ډاون نشته کاروبار روان دی خو چې کوم ایجنټ خلق دی بوډاګان دی هغه ته په بار وته باندې پابندي لګې ده او $500 هغه باندې مخالفه ده جرمانه ده چې کوم یو بوډا سړی د کور نه بار په روډ باندې په ګلۍ کې ولیدلی شو هغه $500 ادا کوي نو دا یو طریقه ده چې دا شی مؤثر دی زیات په بوډاګانو نو اوس زموږ په ملک کې چې لاک ډاون دی او خلک په دغسې حال کې دوکانونو نه په خفیه طریقې سره ننوځي او کاروبار هم روان دی نو ملکونه چې کله هم اسه حکمت عملي جوړوي جي اس او پی جوړوي درالم سره کله وبال ته ولي نسوار ولي خو لګه توجه لګه توجه لګه توجه ورکه من ماننه نه چې نشي چې ما څو سوال جواب اجي سم نسوار نه کوي ما دا خبره کوله چې کله لاک ډاون د پارا ضابطه دوی جوړ کړل نو د ملک همیشه چې کوم قوانین جوړیږي هغه واړه دي کې وګدي دي هغه خلکو ته د فائدې لپاره وي مفتي صاحب نو په هغه دوران کې دا کار نه دی مفتي صاحب زبا د میر عالم دا سوال چې او ډېر دا مې ویږي چې دا منافخوره په والا د ډیره خبرو خبر وکړه دا شټر چې راخکتې شي زنانا بچی یا مطلب کور والا بار والا ډیر ډیر ولې ټوای بخنه سره چې اوس وخت یو خبر درې احادیث تاسو په ذخیره لوده منی واورم دا حضرت معمر رضی الله تعالی عنہ فرماندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ذخیره اندوز چې دی د حرام کار مرتکب دی دی حرام خور دی یو خبره دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جی دوی حدیث ته هغه فرمایي چې ذخیره اندوز چې دی د خدای پاک په مفلسای کې او په جزام کې مبتلا کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په جزام او په مفلسای غربت کې مبتلا شي او دریم روایت د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دې حواله سره دی چې ذخیره اندوز چې دی هغه شیزونه چې کوم مطلب زری اجناس هغه ذخیره کوي چې په هغه وخت کې د ملک ضرورت وي نو هغه د حرام کار مرتکب دی نو دا درې حوالې دي او ډېرې مضبوطې دي باوجود د دینه چې وسړې په دې کې کاروبار کوي مفتي صاحب تاسو ډېرې مهمې خبرې دي جی مېرمن خو دا تاسو به د بریک والے مونږ خیر بریک والے څه خبر نشته مبارک شه یو د مخ والے مبارک شه بیا راځو او بریک والے مبارک شه بریک کلیزا مبارک شه بریک والے خیر دې څه څه چی رانه غي واشن دمکه او بیا راځو کوم مسله نشته جی د دمینه پس بیا هر کلی وایو پروگرام علم پس دی امیر عالم پس دی مون سره موجود دی میر عالم صاحب خو د بریک نمخ کې مبارک صاحب د یوسو سیدونو تشریح کول غوښتل مبارک صاحب لګ لګ براتوي ډیر تفصیل کې بزکه نه دی چې سمون کال شروع کوم ما ویل چې جی تاسو د دوی د درې حدیثونو مورید د مفتی صاحب ذخیرون باغی باندې خبره کوي خو دا هم تاسو دوه چیز مونږ د حکومت څومره سنجیده دي د کرونا په والا باندې تاسو مطمئن نه وي وختي چې ما خبرو کړم باغی د حکومت د پاره دا یو نعمت غیر مترقبه ورته وي څه شي وي خدا بس یو سیس دی بیا به رسته وګوري د دې بیا پاکستان اکانومي ډیفالت وا پاکستان چې کوم دی د هغې خپل د قرضو چې کوم باغی باندې سود دی هغه مونږ نه شو ورکولې کرونا راغله کرونا راغله او زمونږ د حکومت اول نه ترجیح دا و چې امداد بهر چې کوم قرضې دي هغه دې راته معاف کړي ابل د ایتوپیا سر د هډ اف سټیټ فون کړی دی زمونږ صدر اعظم وزیر اعظم صاحب ته او دواړو باندې خبرې کړې دي چې کوم مونږ سره قرضې دي چې یاره دار ته بس طریقه معاف شي لکه د ایتوپیا د چې کوم هډ اف سټیټ ته دا نه سره ول دی دا پورې راغه خو زه بهر حال ایتوپیا مې ملک دی مونږ به داسې نه کوو خو د بدقسمتۍ نه داسې دا چې زمونږ اپروچ بالکل سنجیده نه دی اټمي ټیکنالوژي هم د یو بل شی دی خو بهر حال زمونږ اپروچ ډیر غلط دی مونږ لکه زمونږ لیډرشپ چې کوم دی د هغې بنیاد په دې باندې د کابینټ کې برخه په دې بنیاد جوړیږي چې دا څومره کنځل لاس وړی کولی شي څومره د غټه خوله د څومره تیزه خبره کولی شي په یو محفل کې په یو ټي وي چینل باندې په هغه بنیاد باندې هغه وزارت ته پاپا کرپشن کی سنو پتا سو فردوس عاشق او فردوس عاشق یوان په 35000 ټونو بیل له خپل الیکشن په 2018 الیکشن چې کوم دی د دین چې الیکشن بیل په خپل حلقه کې دغه دغه د هغه حیثیت نو ته په کومه حیثیت باندې هغه راولې او د انفارمیشن منیسټری په کوم بنیاد تاسو جی کرپشن او بل هغه هغه چې کوم دی د مشرف په کابینټ کې هغه شو کړو د پیپلز پارټي کرپشن خبرو غوړې زم د کرپشن خبرو کوم اوکې کرپشن دا و چې د شپږ غاډي اغستیو ها ټیک شو دین علاوه هغه په پی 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 کې برتیا نه په ای پی پی کې برتیا نه په مختلفو ځایونو کې دغه خبرې روان دي
خدا بلک وسلک نیب مبارک شتا سو خبرو کلا تا سو وی چیز مونږ حکومت سنجیده نه دی سنجیده حکومت نه علاوه زمونږ اپوزیشن سنجیده دی یرا اپوزیشن ټو سم ایکستنت زبد تو بیا ما هغه د سې کنه چې څنګه د کرونا سټرایک شو په پاکستان کې جی ټیک شو د مارچ په میاش په اند کې نو بلاول بوتو زرداری هغه خبرو کړه بیان راغې سټیټمنټ راغې پریس کانفرنس یو کو چې عمران خان زمونږ وزیر اعظم دی صلاحیت شتا خو لکه د بدقسمتۍ نه داغي جواب لکه پوزیټیو لاندړو مونږ به یو کال والو کال واخلي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ته جی په پروګرام کې هر کلی وایو او سو بویل غواړي ملګری موجود دی خپل خبرو کې بس د ټی وی اواز الو نو اسماعیل صاحب خو سره دونی مګین ټی خپل غپو لګو او دای وته نه وی ټی وی اواز بکموي جی ها لاړو اجی سی ما یو بل خبره ته پوس کوله که ستاسو خبرې ده چې دا شوې دا پاپا والی سره مو نو ډیر زبردست خبرې کولې لکه چې هغه دون کرپشن وکړو نو اپا دی نمخ کیوم په پی ٹی آئی کې نو دی نمخ کیوم نو دی نمخ کیوم تا ولې دا منسٹر اپا خدا نه وای چې موږ کیو نه کارا اب خبر او به وای اپڑے نو ولې تا مطلب دا دی چې ستا په دی شی چې حکومت روان دی چې بخنه سره ویم پدی کی ته بدا نه ګور چې کم سړی ټیک دی کم خراب دی بس راشه خبره ماما زړه لري کلا کنه یو کال پس چې غار سو بمبکو تاسو خو پیندل لږ به خبرې کوي دون نقصان نه کوي دا بس نه سوب نه کوزي دا بس نه چې کوزي کنه هم ورته لګي تر هغه چې تا ولې ساتلی و دا کا شو ویم کنه جی بہت د وخت وی دا سره کرایټیریا معیار دا یو راځي چې مازګم سم دږي کوي دا سل نو سواری خبره کو کلا چې تا په کنټینر ولاړ وي تا دون غټي غټي خبرې وکړي چې تا تا کې دون سا نه وي نو تاسو لراتلی تا د ګن پوینټ باندې خو نه راغلی ظالما تا سره ټیم نه وي تا سره خلک نه وو تا سره منصوبه نه و تا سره یې سم نو څه څه لراتلی حاجی صاحب کا غلط مې قسم دې استاد لاس زما نه نه 100% تایید کوم کې نه تاسو خو دې تاسو مې په پوزیشن کې وې تاسو په ټیم وابل وزګور تاسو په لکونو کسان روخ کې ودلته او دې چې تاسو د نوې الیکشن تماشا غوښو ولې نو څه خوراک کرونا د خیر زه د دې زړو کرونا کې چې تاسو تاسو نه خلک خبرې جی پسې چې کومې دي لاغې نه جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څنګه چلې پروګرام تاسو نه تاسو پروګرام ګورو خجی بس تاسو ته هر کلی وایو سلیمه شه او ملمانه موجود دي څه پښتنه بکوي وای جی جی موږ دا پښتنه کول غواړو چې عمران خان صاحب نه لاک ډاون ختموي او نه دا وایي چې را لاکل وایي چې لاک ډاون ختم شو او کله وایي چې نه لاک ډاون شتا لاک ډاون په دې چې موږ په دې باندې موږ مبارک صاحب سره خبره کوو وختي به مبارک صاحب خبر مو کړه موږ سره موجود دي مبارک صاحب غینه وبته پوس کوو مننه مبارک صاحب دخل کوم دا غدي چې لاک ډاون خو نرمي خو پکې شو سمارټ مټیر لاک ډاون دې سمارټ لاک ډاون پوي غینه چې سو کی سو نه کی اول لس وی لکه د تیری هفته سټیټمنټ دې مبارک صاحب ته خبر دي زه مو دي وې را دا لاک ډاون دا وې اشرافیه کړې ده لکه تاسو ته ناستي وزیره وې دا وې اشرافیه کړې یو منجی اشرافیه شو دي نو دا خو زه تاسو کو مستانه کنه چې اشرافیه دې ما مفتي صاحب ناس دنه ما د پد من وزیره خلک دې کتاب له خبرې د ملک چیف ایگزیکټیو چورته وې د ملک ستر انتظامی مشر چورته وې هغه وې چې په خیبر نیوز کې ته چې ته مانه ته پوس کې نو زه به وځم کې مو ته په خیبر نیوز کې نو اشرافیه مونږ ته وای شو دي کنه دا نو واخلې اشرافیه میرالم صاحب که زه په دې خبره پوي دی چې وزیر اعظم اشاره چاته ده خبره ما بزن نه شرم وځي ما دا خبره کوي مفتی صاحب اصل تاسو کنسي جنو دا شی غلط ته نو بزن به غي کې ما چې لکه ته بس وای چې بس ته نو که هر چا نه مفتی صاحب ناس ته وزیر اعظم السلام علیکم او کنه دا مون باندې را شي دا شی تاسو جی په پروګرام کې ستلمي شي وایو ملمانه موجود دي سبختنه بکوي سب شیر کوي تاسو پر وړو خو ماشاءالله ډېر خل روان دي تاسو خبر کې ده کوم ځای نه دوه یا خبر کوم چې زیدی نه زیدی زیدی امبار امبار نه ثوابي زیدا او جی او د موږ دا غزي خیر دي چې دا خو کریوال دي موجود دي کریوال دي ټول وزر په مخه غشت رسه پختنه وکوي نو خو بس مبارک ته به وړي رکیبتي خبرو کړه خبرې تایید کوم یو ها مبارک ته وي چې دی حکومت کې دا مطلب دی چې ډېر ډېر تیز خبر یو په میډیا باندې په ټاکیا کې نو هغه ته وزارت ملاو شو دره بالکل دا خبره ګورو
صحیح ده چې مبارک صاحب تر په دې خبره کو چېره دې په دې خپل سټیټمنټ یوټر نقلی او کنه نور وضاحت یې کوي جی مبارک صاحب زه سم عمران خان خو نه یم چې یوټر باندې زه ولاړم تا د پنجاب چې کوم انفارمیشن منسٹر دی فیض الحسن چوہان هغه به تاسو پیژنئ دا وچودی ته وګوره ستا چې کوم دی شیخ رشید ته وګوره ستا فردوس شقاوان ته وګوره ستا یوم پاینیرز کې نه دی پاینیر کې نه دی خلک هغه ست خو دې د پاره ستا په کیبینټ کې الیکټډ څومره دی نان الیکټډ خلک څومره دی نان الیکټډ ټول نه دی تاسو خو ان خطې پی ټی آی په یو کوټه کې نه وي خو یا سي اجي سي وا درته وې جی دو جن کې وی لاړې دنه دغه تا ازمو هغه منیسټری نه ده چې کم کې هغه فارنری او هغه ته ویډیو دغه جوړول دی هغه سندر خټک ته دغه خبره یا خبري بیا نظام دا کم طرف تر روان یو دا زور زور شی روخ کړی اسی ویم جی دا حالات دي دي مفتي صاحب نه دي تبا نه دي نو څه دي یار دار ته وایي غریب دي تبا دي نه دي خو مفتي صاحب خبر اون کړه چې د مفتي صاحب پارٹی غیبره نه مفتي صاحب اسې خو لګه دوله راغلی اوس خو پکې شلم نه ښکاري دا ولی مفتي صاحب دا کېږي په دې وخت کې خو جی دا خیر کېږي کار کې تاسو په دې وخت کې ټول یوازې یوازې دي کومه یو بل دوه ورونو مونږ هم په ډېر ډیسټانس باندې نه سو د افرادو جمع کول هغه وخت کې زمونږ ضرورت سو مونږ جمع کړل او وس په دې وخت کې د خدمت موقعونو په هغه موقع باندې الحمدلله زمونږ پارټي چې کومه وا د هغه کردار په پوره پاکستان کې چون کې زمونږ جماعت دی وفاق علامت ده د صرف په کې پی کې کې نه ده یا په بلوچستان کې نه ده بلکې تاسو په جمعیت علما اسلام کې تاسو اوده چې ده صوبای شورا رکن مې صحیح ده اسلام آباد مولانا صاحب سره ملاوي او جوړ نه مې هر چا سره ملاوي الحمدلله هغه زمونږ رهبر او رهنما ده جی صحیح هغه زمونږ روح او ساده روح اورده ډیر غوسه نه نه اوس نه دا غوې په طبیعت کې ډیر مٹھاس ته ماشاءالله او ډیر بهترین مزاج دي الحمدلله رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو مکمل تابعدار دي الحمدلله هغه ذاتی طور سره زپی جنم او دا غوې د کردار نظر مطمئن یو بخنه سره یو تاسو کوم د مولانا صاحب باندې دا الزام دي چې په هر حکومت کې دي دا رښتیا دي کغه دا دي کومه څه نه دي دا دي کومه څه نه دي واحد دا حکومت دي تاسو پروګرام دی خدای الزام غلط دی ها جی وسه په مشرف په دور کې د اپوزیشن کې دا غي نمخ کې د نواز شریف حکومت او باغي کې دوی په اپوزیشن کې امور کشمیر کمیټې چیرمن او بالکل وو هغه خو چون کې د پارلیمنت هاوس د طرف نه نامزد یو یو مطلب عہده دا پیپلز پارټي کې پارلیماني عہده دا هغه د پارا ضروری نه دا چې ته په مطلب داري په حکومت کې نو تبا چیرمن جوړي خبر خیر څه دی صحیح ده نه پوهیږم جی تاسو دا سیاسي ډیسکشن دی اوس زمونږه کړه مونږه مفتي صاحب یو دمه بکو زه چې ظاهر خبره ده مبارک صاحب تا خبره ونکړه مبارک صاحب د بنت په اغه باندې وګپو لګو دی بریک کی ولا خدای راستي ته بریک ولا اغه باندې غپ لګو او بیا اغه سونه چې کم د سسدان نو او سره غټي کیټو کی جوړه کړو ته چا سره تصویر نو باسي دا څه خبره ده مونږ یو دمک وو د دمې نه پس بیا د میر عالم مزیدار خبري بورو ولا مفتی صاحب چې والے پلیز ته مبارک صاحب چې والے کنه رواني پروګرام اني یار یعنی او ما ته چا نه ګور خلا چې نو مونږ واپس راغلی وو ظاهر خبره ده دغه چې دی میر عالم صاحب خپکه ما په بریک کې خطر غوسه کوي زبا پروگرام لګ مخکړه ته وځو ها ټیټ ته اوس ته ګروپ هم جوړ کاغه ده کې تازه په یو ګروپ شبیر ګروپ ته جوړ کو جلیل ګروپ ته جوړ کو ډیر زیات دي اجي سیبا جی دا ګروپونه دونه زیات دي د اجمل خان وزیر صاحب نه دي زمونږ دوست کنه جی الله دې وبو کې ډیر خسر دي جندي دي خدای دې خوشاله جندي خلکو بخنه شته کنه شتو کې نشته جی تاسو وای شته شته دا مغفرت دوا خو جی هر وخت پکار دي بالکل نو اجمل صاحب به ماته اکثر دا خبره کوله لکه چې یار مسلې شته دي و بیا جی ما پخپل لګه دا زما ذاتی رائے ده ښه لکه زه د وجرو سړی مسجد د وجره جمعات لکه شډل پډل پښتانی زه دا ویم چې محمود خان سیم نه دی زمونږ دغه وزیر اعلی سیو جی جی دا خیبر پښتونخوا والے ډیر نر سړی دی صحیح ده ډیر پښتون سړی دی ډیر زبردست دی تاسو ما ایدل ول تراغلی وو عائشہ واشه خسره دی لکه داغم ګروپ سره راغه نو ویم نو بس چې دا اوس دا غي ځان لږی او پارټی ده مطلب پارٹی مطلب دا دی چې لکه گروپ ته کنه لکه خلق دی خپل لگا دی اشرافیه وي مونږ اسټابلیشمنت وو ٹھیک شو هغه سره دی کنه خپل لگا او بل زمونږ چې کم هغه یار دی دا غي ځان لږی او دغه دی گروپ جوړ کړی پرمان صاحب جی زمون گورنر دی خسر زما پر شند ساده پاده سړی دی دا فرمان کسکر وای کنه نه نه فرمان نه نه جی پرمان سے چا پرمان سے زمون گورنر سے جی اغه جی دونه خواري او مهنت کړ دي چې کله جی عمران خان سی به الیکشن نه مخ کې بږي اغه شي نه کو اغه کبډي اغه ورکینګ چې اغه دغه غرونو باندې خطا کنه
نو پرمان سے بم جان لا جاگر یو دغه داس نکر میکر داس نو چولی واغم به ورته جاگین کو قربانیان دی اوس داغی خپل گروپ تی او د ویریالات بخپل گروپ تی مینس کی سه شهر روان دی شه دغه روان دی جی شارټلی شه دغه روان دی چې په بور ملک کی په کوم صبح کې چې اموات زیات شوی دی باغی کی خیبر پختونخوا په نمبر 1 روانه ده ادا وایرس چی دی جی زما د معلوماتو مطابق د پاکستان په ټولو صوبو کې دا وایرس زیات اکټیو دی پنجاب کې زیات آبادی پر خاص لري ها هغه په کې پی کې کې زیات اکټیو دی امواتم د کې پی کې زیات صحیح دی جی دا دغه اختلاف نتیجه صحیح دی دی برک بی آر ٹی باندې نه جی دا وې ریاله سه والا خلک سه وې او نه دا شا پرمان سه والا خلک سه وې دی دواړو کې غریب په کې تابا دی جی مون په کې تابا دی دی دواړو کې دی سوال ته څنګه ګوره ګروپینګ within the company within the پارټي د کارو دا کله چې دا استاسو غیاران سو دوا یو شارام سه وې یو اتیپ سیبو دا غوی چې کله فراغت کېدو فراغت مطلب دا غی چې کله نوکری نه کړي د وزارت نه وستل برخاست کېدل برخاست کېدل نه هغي د یو شلو کسانو یو ګروپ راغون کړي او یو میټینګ یې کړي په یو ځای کې هو او پاره کې لکه څه خبرې شي هغه میډیا تم لیک شوی او وزیر اعظم صاحب تم لاړې او وزیر اعلی صاحب تم لاړې بیا دا غوی نه اکسپلینیشن کال شو هغه وته چ اتف لکزان تک غنو چ گنی اغه بزب وزیر اعلی جوړ شم دب تب خلاف بلکه مطلب ری ولټ بو کو یو پريشر گروپ ب یو خو زال عائشہ سنگا پرویز خټک سیف جوړ کړو کنه یو اغه لک مطلب پاغي باندې چ کلا عمران خان پوری خبر ورسید نه عمران خان خ با قاعده محمود خان سیف تا لک دا وسوخ ب زرايو نه وایو دا خبره چ ورته وی چ فارغه کدا س خبره ده ز پ گروپ بندي ډل بندي باندې یقین نه ساتم نو دا پرمان سیف ته سنوي نو شا فرمان سب چکتا کم خبره تاسو کوي د ګروپ باندې دا اغلکه اغرنګلک فارورد بلاک نه دی دا اصل لکه غریب نن سبب گورنر هاوس کې وزګار ناشته قرنطین نو ځان لملګری ولی چرته د غپ د پاره کتم لاړې نه کې ناشته شو سره غپ شپ لګولې شي نو کاغی د پاره وسې وکړه سره دې په لچې وځه کې تللی راخوي نو په لچې وځه کې په ترانسپورت کې بس نو اغلکه مطلب اغه دونه ډینجرس خبره نه ده اغه بس یو سکیور یو ډډې ته ناشته اس ویجی او تپوس کوم خیر دی د نواز شریف سی ول حکومت کې جګړه سی وکنه اسی خود پیر صاحب ارشاد سے بھاگ جوڑے دو خوزا جگڑا سے دیو جوڑ کو نو دل تا شاہ پرمان سے دیو جی یو بل لکہ دا نواز نہ ہوئی چیز کو نواز بھی ہے دا والا خبر دا خبر کی مو دا قربانو خبر ہو گڑا کنا دا زبر اعظم جی بل موضوع تو وقت دا چیر دا یہ مترا کی دا سکار شیو پا مترا کی یو کس راگے و شربت خوگو ندی خپل خوری ملکڑا اور رو ملک ددا سی روجو سکے لیوا نیو نما پا خیال چی دا سی روجی دی اڈونی سینا زبت دیکھے روجہ خدا اللہ دا قرب ذریعہ دا جی او دا دی تعلق اللہ پاک کوئی چی اسی عملی وانا اجزا بھی او اجزی بھی روجہ زمان دا او زبا دا دی اجر ورکو ما او یا زد دا دی اجر ام اس یو سڑے دوم محبوب عمل کی مبتلا دی او دا آگی پر نتیجہ کی اگا پر غصہ کی شی اور اپاسی دوم رغٹ نقصاناتو کی نو ما آگا ورزی مسا سوا پر اورام کی تاسولا جواب را کردے چی دغا سی روجو نا چی غصہ ورزی او انسانان وجنی نو یہ روجی دینے نسی روجی دی بالکل نہیں سی اب بلڈ پریشر والا سڑے روجا ڈونی سی نا خبر جی دادا ڈاکٹر دت رضان خبر کہ اس میں پریشر کم دے رہا ہے بلڈ پریشر کا نہیں غصہ راضی کنا سلور بجو نہ بعد جی دز من باندې روجا گرم شی دا دے خبر ور جی سلور بجو نہ پس روجا گرم شی روجا را باندې لگی دا سی وے گرم نو لگی نو گرم یا خبر نو گرم شی اگے اگے علاج دار زان کوارنٹائن کا کنا نہ جی کوارنٹائن کوارنٹائن بجی سنجو زان جدا کا پیو سائیڈ بندے شا جس تا غسین افراد متاثر نش نو چچا سڑی لجی غصہ راضی نو اگی بندے لکا روجہ نیول صدا سے غصہ چ راضی جی روجہ خو بہرحال فرض دا صاحب عقل او چ بیمار نوی مسافر نوی اگ بہ روجہ نشی او صبر کل چ دغه سی صورتحال وین بدس صورتحال کی دغه زان لشی تلاوت دیو کی فزول دین کر سی او کو غصہ ورزی نو دیوال سر دی مکے جنگے دزان تبا کی نو جی دل صفا دا خلق او داجی چ کم دا داجی او کسان مر کو جی شربت کی دانش دا آرام شو کنی بیار مفتی صاحب چونکہ مبارک صاحب مخ کالون ملو سس پختنه بلری مبارک صاحب تاویز بس خپل تبوسونو کوم د دې نو سوال په پختنه مبارک صاحب کوي چیرې ګوره د روجی د فلسفه په حواله سره ما خپل یو رائے لرم هغه دا چې لکه خلیته کوریا چې ول وته مونږ وایو کنه میرالم په جبه کې نو لکه دا خدانه د چته دی لکه مطلب نه غنټي لس غنټي د صرف ځان نه هرتیر کې د دې ته خو لکه مطلب د دې خو د دې فلسفي دادا چې تیو خو تا ته پته ولګي ته په خپل نفس باندې ستا قابوي کنټرول په کنټرول له چې لکه تا ته ولګي تا ته خوراک شته ستا فریج رک دی ستا په کچن کې چې کم دی نو خوراک موجود دی تا ته دفتر کې موجود دی خو لکه تا چون کې تا یو عہد کړی دی چې د خدای درزاد الله درزاد لپاره زبدا روجب زنی سمودا
نو بیا لکه چې ته دغه فلسفه ده شربت خوګ دی پیکه دی شربت خوګ دی پیکه دی او ماشوم ولر او لکه مطلب ظلم انده بیا سوال وکړي سوال کوم جی دا تراوی نه دی دا خامخه جمعه کې کول پکار دی تراوی لکه فرض دی کنه دی جی او بیا جمعه کې دی او ککور کې مو یو کال وسروالو واغله جی السلام علیکم سو خبره کوي دا کم نه استاد سو کال ملو شوی دی خبرې کوم ضلع باجوړ نه جی سر جی خاص تاسو ته جيبه پروگرام کې هر کلی وایو ملمانم ناشتي سپوختنه یا سب شیر کول غواړي مبارک صاحب نه دا پوختنه کوم کنه مبارک صاحب نه خجی مبارک صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی مبارک جی جی السلام علیکم جی بخیر دا پوختنه کوم چې دا لاک ډاون ختم شي چې دا بیماری باندې رام شي ډیره خطرناکه بیماری دا باندې لاک ڈاؤن باندې د لک خان خبر ګوره دا خلکو په ذهن کې دقه یو سوال لري چې نن وزیر اعظم اعلان کړي د لاک ډاون د خاتمه او کمه چې صاحب عقل صاحب رائے کسته او هغه لګونته کې عقل شعور لري لګ مستقبل بینی هغه سره دا غم دی سبا خپل هسپتالونو دی هغه سره دا غم دی چې تاسو لکه دا به بلاست کی دا به پاکستان او انډیا پیک نه دی لیدلې ده دی اټلی لیدلې ده امریکای او کتو برتانی او کتو تاسو وخت پنځوس خلک مړ کړی دا اول خبره مې کې پاته تر اوسه دې جواب ورکې تاسو او کور کیو کې کبا یو هغه کس ته پوسټ کړی دا مفتی صاحب دا جواب هم تاسو ورکې چې دا لاک ډاون که ختم شو زما په خیال باندې خو تاسو تم دا سوال در غرزوم چې دا زما په خیال دا بیماری ده سیده چې دا د انسان نه انسان ته لګید دی واحد علاج دا ده چې سوار له سترزه مکمل کرفیو ځان ته په کورونو کې سلګډې راشن کې دی چې ستا د ولګې نسوک نمري ما په خیال په خاورو کې دننه خبره کوي په خاورو کې دننه حشراتم لکه مطلب هغه ته رزق ملاويږي سوار له سترزه مکمل کرفیو لګي د نیوزیلند په شان په پاکستان صفای مبارک صاحب ډیر دا واقع صاحب رائے خلق دی چې کوم ته پوښونه کوي او بالکل په داسې حال کې د دې د حساسیت نه خبر دی معاملې چې کرونا څه شي اوس د ملک خپل حکمت عملی اغوی ګوري او زه خو نه پوهېږم چې په دې کې وفاقي حکومت یا صوبائی حکومتونه زمونږه الا مطلب باقي کې ډېر کم خلق دي چې هغه متحرک او دوی حکمت عملی چې کومه ده ناقص ده ایس او پیز کې تبدیلیاں وشي لاک ډاون هم برقرار پاتې شي او په هغې باندې په سختۍ باندې عمل وشي او د خلکو د روزګار په حواله سره چې کومې پریشانیانې دي اوس ما بعدې خبرې واورېدې چې یاره خلک د کرونا نه کم مري او د دې بلې معاملې نه به زیات مړه شي نو اوس د خوراک چې کومه تنګدستیا ده په دې وخت کې ډیلی ویجر چې کوم دي مزدورکار خلک چې دي هغو ته د ماښام د رزق تنګي دا مشکلات دي نو موږ سره د هغوی احساس هم پکار دی داسې ایس او پی دي ولا مقرر کی چې په هغې کې لاک ډاون هم برقرار وي او د خلکو روزګار هم نه متاثره کیږي بالکل صحیح تراو ولا خبره بیا پاتې شو تراو ولا خبره وته کوم مبارک شه تراو دي لا سنت مؤکده دي او د دې کول چې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغې نه وروسته د خلفای راشدین په دور کې با جماعت شل رکعت تراوی دا چې چرته دغه حدیث کې بل ځای کې د دې ثبوت دغه شته جی تاسو یې میرالم او مونږ چې کومندا سره تاسو شناخته ورو تاسو سوال ډیر جوړ دی قیمتي دی دا غي دا جواب دی چې بالکل د دې احادیث او ضعیف احادیثونه نه نه احادیث د دې ثقه احادیث دي مضبوط احادیث دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صلات تراویح کړی دي او دا سنت مؤکده دي باغی باندې مزید چې کوم مولانا طارق جمیل سے غوجی بل خبر کوئی چیز دا حدیث لگ ضعیف تے لگا ہر جی زرا مولانا طارق جمیل سے خبر باندې ډیره تبصره نه کوم مگر هوا په لهرونو منی اوڑی را اوڑی هغه چې نواز شریف دا نواز شریف وا کې ناشتی وغه دا غی کړه عمران خان مرګرتیا کې نو وغه دا غ په تعریف کړه په لسانی نو دا غ باندې مونږه لگا دا فرض دی ک سنت تی جی دار تا وای دا سنت مؤکده دی خو په دې دوران کې چې کوم سوسی کوئی کنه پډی خبر پې کنه پدیم ځان پوي تراو ترا ګوره جمونګه د دې وایرس دا محسوس کړ په جمعات کې کې بارو کې دا یره جی خبره ده چې دا وایرس مونږه چې په دې وخت کې دومره شهرت دی لور کومګه دا ګڼو چې دا په جمعات کې موجود دی
کوم ایس او پی چې حکومت موږ ته راکړی دي موږ په هغې باندې خپلو خپلو په جوماتونو کې عمل کوو چې چھ فٹ فاصله باندې بل سړی ودرېږي ڈسٹینس چې کوم دی سوشل ڈسٹینس هغه قائم دی برقرار دی د هر موز نه رستو دفتر مخه ده چې د غاړې به ورکوو که نه ورکوو نه بېغاړه کړو بالکل نه بالکل نه ګورئ جی تاسو وخت یو خبره داوودجان صاحب وکړله ډېره اهم جی زه په هغې کې لږ احساس وم ستاسو په اجازت سره د مولانا فضل الرحمان په دې حوالے سره چې کوم تعاون حکومت ته حاصل دی نو د هغې تاسو اندازه هم نشئ لګولی کوم اپوزیشن لیډرز چې دي هغو په دې دوران کې ما په وزیر اعظم عمران خان باندې تنقید کړی دی سوای د مولانا فضل الرحمان نه هغه دا ویلی دي چې بھائی ما ځان کورنټاین کړی دی زه خپل په کور کې منځونه کوم نو دا تعاون دی که نه هغه حد فی تنقید نه دی ګرځولی ویلفیر په اعتبار سره یاره غټه خبره ده چې په دې حالاتو کې مولانا صاحب کوي نو یار د نورو حالانکه وزیر اعظم د ټولو نه غټ ناقد مولا فضل الرحمن صاحب بالکل خو په دې موسم کې داغه دا تعاون ډېر غټ تعاون دی نو مولوی صاحب دا خبره بالکل صحیح ده داغه دا فکر سره ما داغه دا سیاست سره اختلاف شته په ډېر سوزونو کې داود صاحب مولانا صاحب چې کوم دی که نه هغه ډېر ښه یو مثالي کردار دی پاکستان په سیاست کې د پاکستان په معاشرت کې د ځوان نسل په تربیت دا چې کومه دلته تیر کال چې کومه درنه کړې وه نو په حیثیت یې صحافي ته به هم ورغلی عمران خان صاحب ولې درنه کې خو ډېر خوند و هغه هم ختمه شوې وه که نه هغه ختمه شوې وه خو هغې کې خو بیا لږ هغې کې چې کوم خوند و که نه میرالمغلی کښېنه که نه اوس هغې کې چې کومه خوند و که نه بغیر سا مقصد نا ختم شو که مقصد پا کسو حاصل شو گوره جی خبره دسته دا چکو بعد وقت که معایده وشی پا آغا بنیاد من دی دا پاسولو خبری وشی آغا معایده کاره نوی آغا پتی وی او پا آغا معایده دا پالن خلق چی دی آغا اصل خلق وی چکو می ونا پالنو غلطی خداگوی وی نو موږ خپل موږ دا ګڼو چې موږ کوم هدف وو هغه هدف مولانا خپل حاصل کړی عمران خان صاحب خوږي په دستور قائم خبره جی دادا جز راغلی دی چین نه غیدان سره ماسکون روړ وسه سامان هم پکې وو په کراچۍ کې کوچو 70% چې سونه سیزونو هغه د سند حکومت واغشتل اوس دا غې نه پس چې کوم دی نور ټول جزونه اسلام آباد ته راځي د چین نه مبارک چونکی پیپل پارټی سره ډېر مبارک بحیثیت خبریال بحیثیت یو خبرنګار زه بالکل د پارټۍ سره تعلق نه لرم د یوې پارټۍ سره هم لکه دا وایم چې کله اجتماعي زمونږ د لیډرشپ پولیټیکل لیډرشپ د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې راغونډ شو د لاهور نه چې کوم دی نه شهباز شریف په هغې کې شریک شو د ویډیو لینک په ذریعه د سند نه چې کوم دی نه بلاول په هغې کې شریک شو عمران خان خپل تقریر وکړو بیا د هغې نه پس د مخالفو ډلو مشران د هغوی خبره وانه ورې د ډایرکټ پاسېدو نو ظاهره خبره ده شهباز شریف هم خفه شو بلاول هم خفه شو دا وخت د اختلاف نه و دا آفت دی او دا یو وبا ده په دې دوران کې قوم راغونډول پکار دي په دې دوران کې ګوره د ټرمپ غونته کې خلکو سره هم لکه چې کومه د نجاز والا خبره خو هغه هغې کرپشن ګوره دا په دې ټایم کې زما په خیال د کرپشن په دې ټایم کې د سیاسي اختلاف په دې ټایم د مسلکي اختلاف هم لږ مخکې ځو یار زه دا وایم چې په دې ټایم کې به د هندو او د عیسایي او د مسلمان خبره هم ماسکونه غیب شوي دي دا پولیس ته چې کوم شی ملاویږي ما ته ملاویږي مولانا صاحب ته ملاویږي په دې د دې خبر په صحت کې اختلاف موجود دی په دې کې لکه د سند ګورنمنت سید غنی چې کومه دی ترجمانه هغه دا وایي چې دغه موږ متعلقه محکمو ته رسولی دي و ظاهره خبره ده مختلف ده بیل زرایي داود صاحب سپریم کورټخبرې پرې روانې دي په هغې باندې ګوره په سپریم کورټ هم په هغې کې لکه مطلب هیرنګ روان دی د چې کومه ایس او پیز دي په دې هم خبرې روانې دي سپریم کورټ والا هغې به خدای خوشحاله کړي دا ټول خلک خفه دي زما په خیال دا د قوم د غونډولو موقع دا میرالم صاحب چې کوم سوال دی د ماسکونو په حوالې سره چې N95 هغو راټینګ کړل او موږ ته د نن نه څلور ورځې مخکې پنډا کې زموږ یو مرګری دی ډاکټر ایس ایم موسی هغه په راولپنډي میډیکل کالج کې لیکچرار دی او ډېر سینیئر ډاکټر دی هغه ماسک لګولې N95 نو ما ته چې وکتل وی خندل وی چې یہ کہاں سے ملا بس میں مل گیا نو ما ته وی چې زه حیران یم زمونږ د هاسپیټل ته د پرایم منسٹر سیکریټریټ نه ډرایور چې کوم راځي هغه N95 اچولی دي او موږ ډاکټرانو یو موږ انتهایي کوشش وکړو موږ ته دا شی ملا ونه دي خبره سره جی نو دا هغه هغه ژوند ډېر ضروري دی د پرایم منسٹر سیکریټریټ د پرایم منسٹر چې کوم ډرایورز دي
دا پرائم منسٹر سیکرٹریٹ دا زمون فرنٹ لائن سولجر غرزی نه راځي یو ټول چې دغه غرزی نه دا ماستر ورو نشته په ټوله دنیا کې اومدغه دا پرسنل پروټیکشن ایکوپمنٹ پی پی یو دا ایګن سوی ودا پرسنل پروټیکشن دا ایکوپمنٹ دوی لګیا دي کار په کوي خود دوی دا نقطه چې ودا ضروري په سٹارټ کې دا سیشو بیا جی تقریبا زیاتر سٹاپ ځکه چې په سوشل میډیا دا سر پټوان رالن چې ډاکټر په پلاسٹو ګودې چولې دی مخې پټ کړ دی هاي باندې شاپرا او شاپر ډیر کارو بس وابه کې شاپر هغه ډاکټر سره ځان باندې بالکل مبارک شه ای باندې ډیر کارو شتا وخت سوي چې موجوده حکومت د نیب نه تنگ دي کسه دی وینو دا موجوده حکومت د نیب نه موجوده حکومت خبر مې دا کوره جی دا اوس نیب نه دی نه پتین کې نه پته را کې دی او دا غي چې کم غزور هغه نو نقطه مقطع غم ختم شي وي دا اوس نه دی ولس قانون مانون جوړی خو اپوزیشن والا وی یار چې نه په ترمیم کې نه پټارا کې نه په نیب کې اول خو دا نیب خبرو کوم دا نیب 1817 ته لاړې دا نیب نو نیب پکې وې کنه چې نیب وره نه دی دا ته موږ لکار موږ ور لک په احترام نوم لږې سبا په سلام چې راشي هډ کې نه ولې دې زمونږ دی دې تنظیم لکه دغه رنګه لکه کریکٹر لیس کور ته زوی مګنه نه ما په پننی سي خلک لکه دغه چې کوم ویډیو زراغله خراب دی داغی نه پس لکه مطلب هغه سر سے پیر تک چومنے والی باتیں پکې راغلی او هغه خلک دسی خبرې بچا ٹی وګه داسې دا لکه مطلب دا چې یو دسی کس هغه لکه سکرداري چې داغی به وجود په خپل سیټ باندې لګه ناشته او لکه په خپل لغه باندې کوي ګور کردار ضروری دی انتهایی ضروری دی او ته داسې د متصب او د احتساب عدالت مشر ته لکه اکاونټیبلټی کې اکاونټیبلټی بکه او ته داغي مشر او ته کې پخپل ایمان د کم الله دې معافی راکړي درې سيزورا یو د شوګر یو د چینو یو د چینو یو د چینو یو د وړو او د بجلی اسه د بجلی د آی پی پی رپورټ روان دی په هغه کې د سلور ټریلیون سلور زر ارب روپی داغي اغه خوڑل شي په ديار لسو کالو کې اگر رپورت چا بدر ولې پرویز صاحب نه دستا ولا دغه پیپل پارټي والا اغه ایپټ کې پینځه بنگلیا غشتي دي چا خزا پرې دغه بجلی والا سړې نه دي خزا خزا ارنټل والا کې څه دي کال به راکړي اجي شه بو دیو دا خبر وکړه جی دا وختي لګه چې یو کال ویټ کې جنو یو کال موږ سره دي ته خو لګي خرکو له مقور کې خبر وږي خکټه کزا پروډوسر مستا تر ملو دي مخه سره کلب کزا چې ستا خبره سوګرت کولی شي او مبارک شه وختي دا خبره مبارک شه چې څه خبره کوله ټیک ته خو تا وختي په دې خبرو کې سبل څه خبر وکړه واغه زموږ د کال سره چې کم په پښمنۍ کې راغلو دا غي تر تا یاره نو تاسو ته زه به تاسو نه کوم لګه جی تاسو نو ما کس تاسو کو دا خو تاسو نه دي ما تاسو نو وختي تاسو کو دا روجا د غوسې سره بلډ پريشر سره د مازغله کې ګرمې دو سره لکه تاسو ته موسو مبارک مبارک شه ومنند خبرو دا یو کور کې لکه چې د 3 میاشتو نه کوارنټین نه سن سه خو به لکه دغه شته کنه مبارک شه ومن مفتي دا خبرو کې په سوشل میډیا باندې پاغي باندې مختلف تجزیه او تفسیری روان دي خلک کوي دا کول کول شي دي خلک دي حقیقت مبارک شه وجيبه کار سره جواب راکو جی کول هغه مسکی کړی دا جواب یې کټ کړی دی نو خلک جی السلام علیکم سو خبر کې کم زنه هلو نو اواز نو نو خیر دی اواز براجی سمسله نشته غو د نه په والي سره چې کوم خبر غوړ خدای را شي نو نه خبر نه راو بس دا شي السلام علیکم بس شاجید وسه خپل خبر بس یو مشر لکه جوړیدل په کار دی چې اغا د مولانا سے پشانتی دا بل داسې سړی پشانتی چې دا داسې عدالتونو مشر دسې کس له پکار دي چې اکاونټیبلټی چې کله کوي نو هغه کې انصاف عدل تقاضی بی آر ټی باندې تا لاس وانه چو هلته سونه کرپشن روان دي په چینی باندې تا لاس وانه چو چې دا رپورت راغلی د ساده حکومت چې کم دا د جازونو والا خلک دي دا ټول دي دا پکې راغلی دي ته هغه باندې لاس نه چې تر ازي راځي او پد ام ټول یاد کو پی ای پکې دا ولې جی ټول یاد کو پی ای دې شعیب د وجه یاد نه کړ خبره شعیب لالا ته څوک شو نوې زمون یار دی یو شعیب لالا دی او یو بل زمون تاج افضل تاج افضل تاج لالا دی ابرازي بیګا تاج لالا السلام علیکم جی سو خبر کړه کم زنه دا وجه السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو خبر کوي او کال ملو شوې دي ملمانم موجود دي خبر کوم جی د پندنا جی ماجد صاحب مشران موجود دي سپختنه یا سب شیر کول غواړي یار په خپل خدا دې دی بس تقریبا لاک ډاون شروع شو لري ها جی او فور کنا سوي دي د میټري کار کوو او بس دادلا سرشتو بل سري ته احترام راغي او ټول بس بے سوره وي نو بے سوره نو سب تاسو سب پختنه مبارک صاحب نکتی صاحب عارف صاحب ناس سب وی غواړي نه خدا وی غواړي چې ما خان ته بغاډر کړو چې وی دارف څخه خبر بالکل ټیک دا کاجی عارف صاحب ته کم نه نو ویرا 2000 روپے بور کو نو ته خو تر اوسه 1 روپے نه ملاو
مبارک صاحب جواب درکی صاحب برای نو سے کہ مبارک صاحب بیر خلق کو تنہ دی ملیو دے سو وجوہات تھی دا پا پولیٹیکل بیس کی تقریباً دیر جات خراب یو روپے نہ نہ میرے شو ایس ایم ایس موکڑ دے یو روپے نہ بس دا چہ کم پیسے خغی ورک لے مبارک صاحب لے ورک لے گڑنا اس خپل کسانو لے ورک لے یار پا کروڑن روپے پا ربن روپے لاڑے تو پیسے خپل دی تا پوسو گدا مبارک صاحب خلق د دی بد قسمتے نہ دی رپورٹس دار روان دی مونږ سمر نمائندگان دی شپگی شویش نمائندگان دی زمونږ ټولو نمونږ پختنه کړي چیر پا دی مونږ تا راغون کې لګون ته کې ډیټا نو دغه خبره کوي چې په هر ځای کې لکه چې کما سیاسي ورکرز دي صحیح په هغه بنیاد باندې تقسیم کیږي په دې بنیاد باندې غریب به تبانی نو بیا بس په دې بنیاد نه کیږي چې کم ضرورت مند دي غریب په دې کې ځکه خلکو مغستې دي پیسې چې د چا سره الډی لکه پنګشتا چې هغه ځان سره لکه وساتل شي ډیره بد قسمتې خبره ده د سجی د بیمارې په حالت کې چې پوره نړۍ پوره دنیا کې دا وبا ده کوشش کوي ته لا نه وي ریګه کوشش کوي تقسیم صحیح کا دا پیسی زوج مند او رو جوړ کړه سره پاره جوړو نو دی پورس کو دوس د پورس باندې چې راشي نو مازغه به ګرمي کی زما به ګرمي کی یار ته به ګرمي کی سم څه نټری کس شي یار عجیب خبره ټیګر او ټیګر کی کم کسان دی ټول بیماران دی ټیګر څه ته وای ا پورس چې جوړ کړی دی ها ای کس بیماران دی څه مطلب بس پرې دا کنه اگې کی کم خلق دی جی یار عجیب شه وا یار دا بالکل تاسو څه ناجیز خبره کی السلام علیکم ستاسو کال ملو شو دی وعلیکم سلام سو خبر کې وسه به ویل غواړي ډیر مننه جی حکیم زاده خبر کوما جی حکیم زاده صاحب د بټخېل نه جی ها جی خبر کوما جی بس مو مفتی صاحب ته ډیر سلامونه مبارک صاحب ته مهرباني وعلیکم السلام میرا نام صاحب ته جی میرا نام صاحب سلامونه دی وای بخیر جوړ خچاري خچاري جی خبر بس کوي مختصر خبرو کې نور کال ورټم کوي جی کوم جی جی دا میرا نام صاحب سوي دا ټیکوي ها او تاسو په دې ټیم باندې وختینه مزازه صاحب د کراچۍ نه د ما په خیر پروګرام کو جی جی هغه د دریورانو هغه حالات چې کم وی نو هغه ډیر افسوسناک وو دا په خیبر نیوز باندې کنه جی دا بالکل دا بالکل په خیبر نیوز باندې او هغه کس کې د پښتونولۍ خپل حالم نشویلې او زه په جمعه کې ناسو ما په ما په شاته کرایدار ناسو نو چې ما مونږ وکړو راو ته مونږ کرایدار راته چې کرایه راکا نو ما ولې 5000 روپے برابر کړو 1500 روپے را سره نه وي نو هغه نه امازاده سه وته الو جی اور اور وای جی اور ا نو نه امازاده سه وته 1500 روپے ساته پرې خو دی نه ونه دا خپل مجبوری او ما خو ته ځان شو ویل کنه چې زاره تفریدا نو انا دا چې ټیکټا دا لاک ډاون دا غلې او لکه مطلب دی بازارونه ډک دي چیرې په پښتونونو باندې لاک ډاون دی او چیرې په جمعهونو باندې لاک ډاون دی ٹھیک شو جی مبارک صاحب نو بدی مونگا مبارک صاحب ته بدو چا مبارک صاحب ته ډیر سلامونه وایس مبارک صاحب سلامونه والا ار سړی میر عالم دے ار سړی بتا نه تپوس کئ ار سړی و پخت نه کئ او ار سړی لپاره جواب جوړ دے وکړه په خپل مو چې لاک ډاون نه دی ټول خلک بل سړی صحیح وایي هغه سړی بالکل صحیح خبر ورکړ بازارونه ډک دي دا میمونه ګرځي دا سلسله روان دي ګاډي چې دي خلک روان دي مې ګورې یوازې مې نو ته میډم یادې ګورې مې سپورا دی نو چې دې جنټلمن جی میډم جی او مستر ام جی ټول بجیبا ما شمن مې ګورې ما خبر وره دا پرابلم مبارک سي بختیو خبر وکړه چې دا یو د پاکستان غو غریب حکومت کار نه دا ډیر لمی وبادا او ډیر غټ غټ کو حکومتونه را پرځو نو ته لګه گزاره کوا لګه گزاره کوا بیا غلط نه دی مبارک صاحب تا ټیسټونه نه دي دا ته ټیسټونو کې قسم په ګنا لا اوس دې اوس بل ولر دې څه خبره کوي درې میلیون تابل اوس چې کم دی په صحت کارت باندې تا ټیسټ کوو نو دی دې د غره پر ټیسټ لاړ صحت کارت باندې دا جی بولټ ودا به 2000 روپیا غستی دا اوس یاره خدای دې ساتي ګوره وسه یو د عربی کما دیونه غشت دا میرالم او نه میرالم که ما فلم کټ کوجی شبیر سواتې د زمونږ ډیر ناروا دغه غریب سره هغه ترې چلو خو چلاړ شه هغه ګوره هغه خو دغه نه هم واغ چې زات تلاړ نو ما 18 غنټې د ټیسټ ټایم دی نو انتظار باندې کوي مونږ سره سدي چې مونږ غریب مرته خبره دا جی ستا ډیر خلک داسې پاکستانیان دي پښتانه دي چې په بار ملکونو کې په کوارنټاین کې ناشتي هغه کورونه ته د 2000 روپے نه دی راغلی هغه یلته زمونږ لیا شیخ هغه ارتست کم دی اغه جی الته دبي هسپتال کې پروت ته ماته میسج وکړو چې 2000 روپے عارف قاضي صاحب زما کور ته څنګه دلته پاکستان ته راځي دې سره سره یو کال ملو السلام علیکم جی سو خبر کې د کم ځنا مازګو می شاه دا دا جان السلام علیکم او دا هم دا ډاکټر منان خاري د کینیډي نه ډاکټر منان صاحب کینیډي نه خبره کې او ډاکټر سنان د کینیډي نه خبره کوم یو خو دا چې د خپل خلک د کینول دي قاضي عارف صاحب او د مبارک علي نه دا خو د ګلونو کینول دي او مفتي صاحب
مبارک صاحب کوشش کی چی اگر پی جنرلسٹک رائے ور کی مفتی صاحب ہم کوشش کی چی اصلاحی اڑخ تلاڑ شی تاسو سن نظر لرے دا خبر سمرا اگدر سمرا دا سمرا دے بارے کی خوب دوجان سے دا ہوئے ما چی دا دین مخ کی تزستا دا خبر جواب در کم زمین دا تا پختانہ رونا دی تاج افضل صاحب عبدالرب صاحب دما خوک شکیل دوست ثاقب دے دیر پختانے کی زپے جنا ما جی چا دل تما شمان دل تنا سی مور پلا ڈاکٹر صاحب شات خلق ولار دی کال ودی گوری کڑ شی خبر راتو گئے پ پروگرام کی دا سوال سنگر دا رمن نے بس روجہ دا توجان صاحب نو روجہ کی وئی چے لکا صبر تلخین او دا صبر او دا شکر کنا جی نو گلی خو ڈیری دی اغا مخری روجی نا مخ کی ڈیری شوی دی او رستو بیا وشی خو روجہ کی زبدا ہوئے مچے در گزر چے کم دے کنا لکا پارگی ونے در گزر پکار دے پہر حالات باندے بے شک صبر پکار دے او باز ٹائم کی لکا صبر او در گزر چے کم انسانو کی کنا ڈیر مشکلات اللہ پاک کسان کی زما تا پتہ لکا حکومت کی ڈیر مسائل دی او آگے پہ بہتر پوئی گی نو بس قوم دا پکار دی کہ آگے صبر کی سنگ چی دی کنیڈا کی امریکہ کی تو گوری پہ یورپ کے دیر ملی کی گی کنا خلق خلقو کی صبر دے خلق روڈ تن رو جی پر یاد نہ کئی اخبار دی کی لینا کئی زندہ وار پر ٹی وی کی لینا کئی کنا مولا پکار دی جی صبر کو کی دی چی دائی و ازمائشی دا اللہ دا طرفنا صبر حل کی گی اور شکر حل کی گی چکم روگ دی پکا چاہے شکر کی چکم تلی دی پکا چاہے دے پار دماغ پیرا دواؤ کی ڈاکٹر صاحب کو دا حکومت دی وقت کی ڈاکٹر صاحب کو دا حکومت دا پی ٹی آئی نو دا بلی پارٹی حکومت ام ممستا سو دا سٹیٹمنٹ ہو زما با بالکل دا سٹیٹمنٹ زدہ چی روجہ دا یو پارٹی دا پارا ندہ کنا روجہ دا مسلم دیگ دا پارا دا ندہ پی ٹی آئی دا پارا دا ہیومینیٹی دا پارا دا کنا صحیح تو ہیومینیٹی دا پارا جی کمنے نو دا یو ضروری دا زما دا وائی پی تو تم یو خبر اکو الگواری خاجی بابی ملو کے جی اسلام علیکم بابی جی بابی اسلام علیکم بس آگا ہوئی چی دا تا چی کم میسیج ور کونو دا غدا ما میسیج دے بیشا وشی دیر مہربانی بور بکور دا حالات تھی جی دیر مہربانی منان صاحب تینکی ویری مچ مبارک صاحب چونکہ تا تم دا ویناز ضرورت نا چونکہ چو مفتی صاحب دیو دا خلق عرب قاضی صاحب تم دا منان صاحب پاوالا دا غنشت دی خو چونکہ مفتی صاحب موجود دی چی مونگ لگ بزن ڈاکٹر منان جی زمونگا استاز دے زمونگا استاز دے او پا پختون قوم و پا دی خیبر ٹی وی ډیر مین دے او دا غی یو بیوٹو دا مبارک دا کلیم دے مبارک سره ډیر بهتاشه مینم کوي د دې گوانډیم نه قاضی عارف سره ډیر همبل سړی دی جی ډیر همبل دی دا بابا دا بده وایو مونږ بنو او سزا سزا تو وای داون ٹو ارت لکه انتهای عاجز مفلس ساده رحم دل انسان دی دې کې شرم مزاج دی دې رښتیا ویم جی بس دا خبر وای جی تاسو تعارف وکړه ماشاءالله دا معمار او مصلح سړی دی او داغ اصلاحی او بہترین پروگرام او پیغام ورک درگزر بوی او داغ سوال دا چ قوم کی اصلاح راشی صبر کی او شکر نہ کارو باسی دی وئی چ سبب منگم چکر لگو کینیڈا تا کوز دا سینو وئی گورا تا دا خبر نہ دا دا رشتیا وے ما جسے با قسم پ خودے زم ما ور تر در سر ملاقاتون شو دی یو تجربہ دی پوالے سر ویم جی در امشا کا کا او زما پک شو کنے ز پک داس یو ما جی بس داس خاتمہ کیو انکریمنگ ریم کو پاکستانی ترانه چې کله سٹارټ شو هغه پښتانه ناشته چې ټول ماشاءالله ټول پاکستان سره ډیر زیات مینه کوي خدا سره ډاکټر منان منان صاحب چې پاسې دو دا سودرې دو او ترو اوټ دا سو کوجي او نام مبارک صاحب دا سي او صحیح خبره ما دې ته کته ما یې وګوره اصل پاکستانی دی جذبات ار یو شی ار سسٹم خپل ځای کې صحیح وګوره پښمنۍ نه زونه زوبا زوبا زما پروگرام ختمو کته د مفتی صاحب نه اخري پښتنه کې اخري پښتنه دا ده مفتی صاحب زموږ نه زړه خبره کې پښمنۍ کې شم په خوده او که پښمنۍ دا او که ماخام دی که شپه دا او که ورځ دی او که ماځګر دی او که ګودر غاړه هر څه ډیر زبردست د ګودر غاړه دی پکې لګ دا غو کته خو پکې شاعری هم کوم مبارک صاحب چونکی وخت ډیر زبردست خبرې دي تاسو او عام سړی په پویږي زما غون ته شډل پډل سړی په تاسو په خبرو باندې پویږي چې کنو صدا څه زو خبر هم کینو مخه پکې اسلام درام فهم دی په کاروم دا مبارک صاحب یاره سلوټ دیتا ته مبارک صاحب ټانکیو ویری مچ فار کمینګ ډیر مننه جی
او کوس اخری پختنه د مفتی صاحب نه کولې غواړې نوم کولې شي بعد مفتی صاحب نه هم دغه اول خو زب مننه وکم چې زمونږ سره په دې محفل کې د شرکتو کو د خیبر ټلویزیون دی حجرې ترغله او بل دا چې زمونږ د خلک چې کم دی دی په کار د روجې چې کما هغه فلسفه د پاغي باندې عملو کې صرف لګنه ده صحیح او دا چون کې لاک ډاون هم نه خپل ګاونډیان هم خیال ساتل په کار دی کې دی شي چې چاکر روڑی نہیں پدے حالات ہو گئے زگا چھے کما دیاری دار دی صحیح بد نہیں گٹ گئے مفتی صاحب ستا سندر آتا گیر مندنہ کو میر عالم تس یہ ورکوٹی نصیحت کے نو کولی شک زجی نصیحت ماشاءاللہ دا پروگرام دیر شعوری دے دا خبری چی دی او آغا اخپل بزاد کیا فلسفہ لری خبر دا دا جی روجی میں آشتا او پیغام ٹول ہوتا دے اگر دا دے چیر صبر نکار واخلے روجہ آوازی دا خوراک دسکاک نمانے کی دو نمانے دے بلکہ خپلو پا جذباتو منم دے کنٹرول نم دے او غیبت نا گریزو کئے دا فساد و دا جنگ نا گریزو کئے زمان دا پیغام دے چی پا عام و سحل اندہ سردار ہو جاتی رکے دا روجہ میں جی قدر کتاسو دا مفتی صاحب و زمان مجھے پیغام وانا تو پیغام تو پہ کچھ شاٹکے والا زور کتا تیم نشتا دا ککرے ما شاٹکا ہوئے بس دیر خم میسج ہو تک خبر ما کولا میر عالم گورا تاسو بجب کتاسو تا میسج در کو یقینا سنگا چی مفتی صاحب مبارک صاحب ہوئی چی تاسو دا یوبل مبارک صاحب چی دا گوانڈیانو تا پو سوکے کنا چی دا پا کمو حالاتو کی دی مفتی صاحب چی دا یوبل سر چکم دے دا روجہ پا خیر تیرا کیا دیو چی که کرے مشاٹ کوئے نو مقصد دا دی چی تاسو صبرو کے او دا یوبل خیالو ساتے پروگرام وقت ختم شو منگ طولو تی اجازت رکے دا اللہ پامان